چرته چې تنګ ومه هماغلته مې ساه واغسته چرته چې تنګ ومه هماغلته مې ساه واغسته په ځان کې پټ شومه په ځان کې مې پناه واغسته غوڅ شوی لاس یې راته بیا په لوپټې وتړه شکر له درد نه مې مزه یو ځلې بیا واغسته غوڅ شوی لاس یې راته بیا په لوپټې وتړه شکر له درد نه مې مزه یو ځلې بیا واغسته زمونږ ترمنځ چې فیصله د بېلتانه کېدله ما ترېنه مور واغسته رونو مې دنیا واغسته مننه زمونږ ترمنځ چې فیصله د بېلتانه کېدله ما ترېنه مور واغسته رونو مې دنیا واغسته نوی نظم دی زندان په یو زندان کې کېدم لکه په ځان کې کېدم توره تیاره وه پکې زما به شپه وه پکې یوه مرغۍ را سره هم کېدي وه له یو دیوال نه الوته په بل دیوال کې ناسته زما نه زړه زیات د هغې درزېده زنځیر زندان د دروازې درزېده او زه لګیا ومه سوری مې په دیوال کې ویسته چې دا مرغۍ له دې جهان نه وځي د تورو شپو له دې زندان نه وځي اوس چې وتلې د هماغه مرغۍ له ځان سره نورې مرغۍ راولي وایي بهر د انسان مرګ له انسانان ولاړ دي مونږ له زندان ښه دی بهر راته ښکاریان ولاړ دي په دې زندان کې نور تنګ شوی یم بهر وځمه زنځیر ماتېږي نه باکره خپله خپه ماتوم په یو زندان کې کېدم لکه په ځان کې کېدم توره تیاره وه پکې زما به شپه وه پکې توره تیاره وه پکې زما به شپه وه پکې یوه مرغۍ را سره هم کېدي وه له یو دیوال نه الوته په بل دیوال کې ناسته زما نه زړه زیات د هغې درزېده زنځیر زندان د دروازې درزېده او زه لګیا ومه سوری مې په دیوال کې ویسته چې دا مرغۍ له دې جهان نه وځي د تورو شپو له دې زندان نه وځي اوس چې وتلې د هماغه مرغۍ له ځان سره نورې مرغۍ راولي وایي بهر د انسان مرګ له انسانان ولاړ دي مونږ له زندان ښه دی بهر راته ښکاریان ولاړ دي په دې زندان کې نور تنګ شوی یم بهر وځمه زنځیر ماتېږي نه باکره خپله خپه ماتوم یو غزل به زه اصل کې د غزل شاعر یم دا نظمونه داسې لیکلي وي غزل نوی غزل دی ملګرو په اجازه چې په خاموشۍ کې شور په شور کې خاموشي ډېره ده په خاموشۍ کې شور په شور کې خاموشي ډېره ده دا آباد شوي ښار په غېږ کې تنهایي ډېره ده دا ستا په زړه کې اوسېدل د هر چا وس کې نه دي هر سړی وایي چې د دې کور کرایي ډېره ده دا ستا په زړه کې اوسېدل د هر چا وس کې نه دي هر سړی وایي چې د دې کور کرایي ډېره ده لکه د مور په غېږ کې هر مارغه ته ځای ورکوي په دغه ونو کې له مونږ مسلماني ډېره ده لکه د مور په غېږ کې هر مارغه ته ځای ورکوي په دغه خلکو کې له مونږ مسلماني ډېره ده باکره ځکه مې د هر چا نه خپل ځان راټول که باکره ځکه مې د هر چا نه خپل ځان راټول که انسانیت کم دی په خلکو کې خدایي ډېره ده